السلام علیکم ګرالۍ زده کوونکو ستړي مشه یو ځل بیا زه محفظ الله اقبالي ستاسو درانه چوپړ کېم خدای دې وکړي ګرالۍ زده کوونکو چې روغ جوړ او خوشاله اوسئ ګرالۍ زده کوونکو موږ او تاسو تور لوستر وویشتمه پوښتنې پورې د شپږم فورم تر وویشتمې پوښتنې پورې حل د پوښتنو حل مو حل کړ راځو موږ او تاسو نن په اتویشتمه پوښتنه باندې پیل کړو اتویشتمه پوښتنه داسې پوښتل شوې د یوې بیضوي په معادله کې چې ایکس منفي 0.1 یو کل پتاونده دوا پر یویش جمع وای منفی وای منفی 0.2 کل پتاونده دوا یا مربع پر 15 مساوی یو سره عین المرکزیت عبارت دی له یعنی عین المرکزیت موږ تاسو باید لاس ته راوړو لیکلی دی اتویشتمه پوښتنه اتویشتمه پوښتنه کې لیکل شوی دی چې اکس منفی 0.1 کل مربع پر 15 او بخی 20 پر 20 جمع وای منفی 0.2 کل مربع پر 15 او دا مساوی ده یو سره و یا عین المرکزیت مساوی ده څو سره ده عین المرکزیت څوکېږي موږ او تاسو ته څلور ځواب ورکړي لومړی ځواب یې ورکړی دی چې ای مساوي 3/15 ای مساوي 3/15 او دویم ځواب یې ورکړی دی چې ای مساوي 2/15 دریم ځواب یې ورکړی دی چې ای مساوي 2/15 ای مساوي 2/15 او څلورم ځواب ورکړی دی ای مساوي 4/15 ای مساوي 4/15 موږ او تاسو ته دغه د بیضوي معادله راکړې ده وایي د دې عین المرکزیت لاسته راوړل د المرکزیت د لاسته راوړلو دپاره لیکو چې حل معادله لرو اکس منفي 0.1 کل مربع پر 20 جمع وای منفی 0.2 کل مربع پر 15 مساوی ده یو سره نو دلته موږ او تاسو که په دې رابطه کې وګورو د قیمتونو دپاره ای مساوي کېږي د څو سره 15 سره یعنی ای مربع مساوي 15 دی او بی مربع مساوي 1 دی د عین المرکزیت دپاره لرو چې ای مساوي کېږي سی پر ای او دا مساوي کېږي یو منفي بی مربع پر ای مربع موږ تاسو دا فرمول ورته لرو نو قیمتونه راخلو په دې رابطه کې وضع کوو عین المرکزیت یې لاسته راوړو لیکم دلته چې ای مساوي کېږي تحت جذر د یو منفي بی تیار مربع قیمت لرو څو دی 15 په مخرج کې او بخی بی مربع یویش او په مخرج کې لرو ای مربع څو دی 15 دا مساوي کېږي تحت جذر د یو دلته که موږ ګورو مخرج مشترک ورته 15 نیسو څو 15 نو دلته لیکم 15 منفی یویش دا مساوي کېږي تحت جذر د 4/15 نو ای مساوي شو نو ای مساوي کېږي د څو سره که 4 د جذر څخه وباسو 2 کېږي لیکو 2 او که 15 د جذر څخه وباسو 15 کېږي نو قیمت راغی ای مساوي کېږي 2/15 2/15 قیمت راغی پورتنی دغه کې ګورو قیمتونو کې د مرکزیت دپاره لومړی ځواب نه دی دویم ځواب 2/15 دی نو دویم ځواب زموږ او تاسو سم دی ځکه نور ځوابونه دا 4/15 دی او دا هم 2/15 دی نو موږ وایو چې دویم ځواب زموږ او تاسو سم ځواب دی پوښتنه په
په دې ډول دا نه وشتمه پوښتنه یو جدول راکړی جدول داسې راکړی په دې جدول کې لیکلي دي دلته لیکلي د نوم توري په دې دویم کې لیکلي د زده کوونکو د مطلق کثرت دلته لیکو زده کوونکي زده کوونکي دلته لیکو مطلق کثرت کثرت دا د زده کوونکو توري نمونه راکړې دلته د زده کوونکو مطلق کثرت قیمت راکړې راته کله چې دا راکړې په دې جدول کې لیکلي دي د سین حرف دپاره لیکلي سین حرف دلته څو دی قیمت مطلق کثرت راکړې لس د فی حرف دپاره قیمت راکړې دی څلور او د ری دپاره قیمت راکړې موږ تاسو ته څو د ری دپاره راکړې پنځه دی په سوال کې راکړې ده او د ګاب حرف دپاره موږ ته قیمت راکړې اته دی راکړې وې په لاندې جدول کې په دغه جدول کې ښي وې په لاندې جدول کې د یو ټولګي د زده کوونکو د هغو د نوم د اول توري په اساس یعنی اول توری سین او فی او ری او ګاب دی د زده کوونکو د دې پر اساس را خودل شوی دی د ګاب او سین حرفونو ترمنځ نسبي کثرت عبارت دی د ګاب او سین ترمنځ نسبي کثرت عبارت له څو څخه دی د دې دوو د دون ترمنځ لومړی ځواب راکړی دی لومړی ځواب کې لیکلی دی چې څلور پر وویشت څلور پر وویشت او دویم ځواب راکړی راته لومړی ځواب څلور پر وویشت دویم ځواب یې موږ تاسو ته راکړی دی اتلس پر وویشت اتلس پر وویشت او دریم ځواب یې راکړی دی پنځه پر وویشت او څلورم ځواب یې راکړی راته لس پر وویشت لس پر وویشت موږ تاسو ته دا قیمتونه راکړي دي د حل دپاره چې موږ تاسو کار کوو د حل دپاره لرو چې حل حل دپاره موږ د نسبي کثرت دپاره لیکو نسبي کثرت مساوي کیږي مطلق کثرت یعنی دا مطلق کثرت پر څه شي باندې د ټولو ډیټا په کثرت باندې مطلق کثرت په ټولو ډیټا کثرت باندې د دې رابطې څخه ګټه اخلو کچیر ته منګو تاسو د دې د حل د لپاره ګټه ترې واخلو ټوله ډیټا کومو ګرو په پورتنی سوال کې ټوله ډیټا د سین او پی او ری او ګاب تورو د لپاره څو راکل شوی ده د کار د سنتیا د لپاره هم منګو تاسو کولای شو چې د هر کثرت د لپاره هم کار وکړو یعنی کوم یو بل جدول ته ترتیب او تنظیم کو تاسو په یوه د لپاره د نوم د توري د نوم توري مطلق کثرت کثرت او کوم موږ تاسو ته چیر اکل شوی دی نسبي کثرت چې لاسته راوړو دی نسبي نسبي کثرت کثرت د نسبي کثرت
نسبی کسرت د پاره چې موږ ته سیګورو نسبی کسرت د نسبی کسرت لمړی تور چیرې سین دی لیکم سین حرف دلته لیکم لاس دویم حرف چې دی ایدا دلته لیکم کسرت څو دی څلور مطلق کسرت رازو بل کمات ته دریم ری حرف ته یا توره ری ده پارا چوله رو ری ده پارا پینزه او ده گاب ده پارا منگو تاسی لرو اته لمره او طول دیتا چه منگل است رو رو طول دیتا یعنی پا طول دیتا کسرت مانه طول دیتا ده مون سرده لست جمع لست جمع چلور چوار لست چوار لست جمع نه وی پینزه نونس کیگی نونس جمع اته ووشت نو کمات رازی منگو تستا ووشت چو رازی ووشت ده ده کمات ده ووشت ده لست راتلولو ده پارا خا ووشت طول دیتا از منگو تاسی ووشت ولا نسبی کسرت چه لست راولو مطلق کسرت پر چو بانی پر طول دیتا مانی ده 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 کون که ده پارا لست رازی لست پر ووشت لست پر ووشت دلته راځي څلور پر ووشت او دلته راځي پنځه پر ووشت او دلته راځي اته پر ووشت د هر حرف دپاره نسبي کسرت زموږ تاسې څه شو دا قیمتونه دي اوس چې موږ تاسې د سین او د ګاب حرف دپاره راوړو نو دا دواړه سره جمع کوو د سین او ګاب حرف دپاره کسرت نسبي کسرت د سین او گاب توری لپاره نسبی کسرت دام ایده زنه دام مساوی کیگی ده چو سره اول ده سین حرف کسرت چو ده لاس پر ووشت لیکم لاس پر ووشت جمع د غاب حرف کسره څو دی اته ویش پر اته پر ویشت دا مساوي کیږي مخرج مشترک ووش ونیسو نو راځي اتلس پر ووش باندې منګو تاسو ګوره یو شته په زینو حالاتو کې منګو تاسو نشو کول کې چې دوه وزیتونه لپاره چې وکړو دوه وزیتونه سره پرتلاکو نو دا غي د لپاره منګه د چش نه استفاده کو د مطلق کسرتونو څخه استفاده نه کیږي نو منګه دا غي د لپاره د نسبی کسرت نه ګټه اخلو نو د نسبی کسرت لپاره په دې شکل موږ تاسو جواب څو لاس راغې اتلس پر ووش باندې اتلس پر ووش باندې بل د دې تر څنګ هم کولای شو موږ تاسو که لاندې ډول سره ووایو د سین حرف کسرت څو د عمومي ډاټا ووشته نو د سین عمومي ډاټا څو راځي راته موږ تاسو ته په ټوله ډیټا کسرت یا ټوله ډیټا کسرت څو دی موږ تاسو ټوله ډیټا ووشته نو لس جمع اتلس پر ووشت لنډم کولی شو چې ځواب ورکو یعنی دواړه کس د سین او ګاب کس مطلق کسرتونه جمع کیږي پر عمومي ډیټا باندې تقسیمیږي هغه سم راځي او د سیم کولی شي چې حل کړي یعنی موږ او تاسو کولی شو چې په اسانۍ سره په دې ډول هم ولیکو چې د سین حرف ډیټا څو د لس جمع پر څو لس او جمع وته اتلس نو لیکو اتلس پر ووشت پر دې او بخې اته دا مسله کېږي اتلس پر ووش په دې ډول هم کولی شو چې موږ تاسو دا قیمت لاسته راوړو نو زموږ تاسو ځواب څو دی په دې پورتنۍ ځوابونو کې دویم ځواب زموږ تاسو سم ځواب دی چې دلته لاسته راغلی دی نو تاسو په اسانۍ سره په کانکور کې ځواب ورکوئ دا تیار دا کثرت یې درکړی دی دواړه واخلئ لس جمع ټول جمع کړئ اول څو کېږي ووش مکمل ډاټا ووش ولا د سین حرف او د ګاب حرف سره سره جمع کړئ دواړه پر ووش تقسیم کړئ تاسو شراغې نو هغه قیمت لاسته راسي دیرشمه پوښتنه داسې پوښتل شوې ده چې سل اکس مربع جمع سل
واي مربع منفي لس مساوي کیږي صفر سره. تاسو څه وکړي؟ وای د دې دایرې مرکز پیدا کړئ، یعنی سي مساوي د دې څو دی، مرکز یې لاسته راوړي، مرکز یې څو کیږي، د دې مرکز مساوي د څو سره کیږي، مرکز قیمتونه. ښه، کله چې موږ او تاسې د مرکز دپاره کار کوو څلور ځوابونه یې راکړي دي. لومړی لیکلی دی چې مرکز قیمت یې صفر لس دی. دویم ځواب یې ورکړی دی چې د مرکز قیمت یې چې لاسته ورکړی دی لس او لس دی، لس او لس. نو دلته دا که داسې منظم ولیکو، لیکو اچ او ایکس او وای مرکز دپاره هم کولی شو چې اسانه شي کار زموږ دپاره. ښه، دلته لیکو دریم ځواب یې راکړی دی منفی لس او لس، منفی لس. څلورم ځواب ورکړی دی صفر. حل معادله راکړل شوې څو ده؟ سل. ایکس مربع سل ایکس مربع سل جمع سل وای مربع منفی لس مساوي د صفر سره. که چېرته د مساوات څخه واړو نو راځي سل ایکس مربع جمع سل وای مربع مساوي کیږي د لسو سره. که اطراف پر سلو تقسیم کړو نو قیمت به څو لسته راشي؟ راځي چې سل ایکس مربع پر سل جمع سل وای مربع پر سل، او دا مساوي کیږي لس پر سل. دا اختصاریږي ورسره، نو راځي ایکس مربع جمع وای مربع مساوي کیږي د څو سره؟ یو پر لسو سره. دا کومه معادله شکل لري؟ دا داسې معادلې شکل لري ایکس مربع جمع وای مربع مساوي کیږي د څو سره؟ آر مربع سره. د دې کله چې دا معادله ولرو نو د دې مرکز شی دی صفر و صفر دی، د واضح کمیتو په مبدا کې قرار لري. نو موږ او تاسې ګورو پورتني ځوابونو کې دا قیمت شته که نه. لومړی ځواب نه دی، دویم هم نه دی، دریم ځواب یې ګورئ، دریم ځواب هم نه دی، څلورم ځواب صفر و صفر دی. نو موږ وویل چې څلورم ځواب سم دی. راځو بلې پوښتنې ته. بله پوښتنه چې موږ او تاسې څخه پوښتل شوې ده، وایي که چیرته داسې یوه پوښتنه شوې. دا پوښتنه ډېر ځای نیسي، نو موږ به لومړی تخته ورته پاکه کړو، یوه په پوښتنه باندې کار وکړو. ښه ګرانو زده کوونکو، راځو یو دېرشمې پوښتنې ته. یو دېرشمه پوښتنه داسې پوښتل شوې ده، لیکلي دي چې که چېرته اف پنځوس اکس جمع یو پنځوس تابع مساوي د څه سره وي؟ ولس اکس جمع یولس وي. تاسو اف اکس تابع لاسته راوړئ، اف اکس تابع مساوي د څو سره کیږي؟ پوښتنه په دې ډول شوې ده. نو راځو ځوابونو ته. په ځوابونو کې لومړی ځواب چې موږ او تاسې ته راکړی څو راکړی دی؟ لومړی ځواب یې لیکلی دی اف اکس مساوي کیږي د چې سره؟ ولس ضرب یو پنځوس اکس جمع
Iulas per panzus jamai iulas. Voi numai zăvăpi dare. Doi zăvăpi oricare de ce doi zăvăpi de fx fx masavi kigi de iulas sara zarb de iau panzus x man pi iulas per panzus jama iulas. Bal zăvăpi dare. Drem zăvăb i-o arcăre de. Drem zăvăb i-l ikăle de ce? Fx masavi kigi wallas zarbda. X man pi panzus par panzus da eu panzus te? X man pi eu panzus par panzus jama iulas. Jama ham jama iulas. Au, salurăm zăvăbii oricare de ce fx masavi kigi ulas x ulas x jama eu panzus par panzus jama iulas. Jama iulas. Mânga o tasă gulalez dacă un cu cădl tău gurul pe de tabeta. Licăli de F panzus, X jama iau panzus, masavi, ulas X jama iulas, vii noi FX tabi, masavi le tău sărădă. De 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 hal de apara ce mânga o tasă carcău, nu de silicu, hal. Lumre hal, hal tărăzu, tabi îți hăl răcări, tabi răcări ce F panzus, X jama iau panzus, masavi kigi, de vâllăsu x jama iulas sara. Nu, f x băiat păi dacu. Și mă să vidă țu sara. De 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 hal de para ce mă îngăutase o bărău și de a chemat la sără urmă să cău? Nu, de de chemat de para mă îngăutase lumre. Delta de f x dacă chemat ce pe tabie care ar tălșeve de alicu ce ce sără o zăcău? Ce mă să vechi ghi panzus x jama pi iau panzus. De de zi-a nătigea kigi ce? Că x la stara uru, nu lugu ce panzus x masave kigi t t man pi cu? Man pi iau panzus. Iau panzus. De de zi-a x bă masave și x bă masave și de cu sara t man pi iau panzus. T chema, păcpale licăm t man pi iau panzus păr panzus tu bandi. Da chemat mângăuta strage. Călă ce da chemat mângăuta strage, da o certă văză cu? Pe apurtane tabie ce văză cu, de x par zi bandi. De x par zi ce văză cu, pe dăgă chemat ki. Dălta. Nu dălta li căma, da de x chemat și. Ne li căm f x măsavi ki gi, tabie ce da? Da tabie da. Da tabie da? Nu li căma ce vălăs, zarbă. X pe zi da licăm. Ți-o licăm T man pi eu panzus păr panzus geama pahpala iulăs. Chemat de iulăs ulică. Geama iulăs pahpala ulică. Uăs razul de tabei de fara e pe X de para da mă să vechigi ulăs. De X pe zi pahpala și de tabei de X de gen să da nu licăm panzus X man pi eu panzus geama iulăs. Nu se mângă uitați zăvăb țu de? Da, zăvăb de. Nu da zăvăbul gurei, pe purtăni zăvăbul nu chișta. Lumrăie zăvăb cu da ne de, doi mam ne de. Drem zăvăb se mângă uitați să-mi de, ullăs. Tăm lăru, x man pe eu panzus, par panzus, geama e ullăs. Nu mângă uitați să drem zăvăb ce de? Sam zăvăb de ce mângă uitați să-l racl șele de. Ui da zăvăb, sam de. دوه درشمه پوښتنه مونږ او تاسو څخه داسې پوښتل شوې ده چې د راکړل شوي ترادف څلورم حد عبارت دی له تا
رادو پر اکڑا چی یو پر چلور بل کمت ده دری پر چلور بلی ده نه پر ات نکتا نکتا ویلی دی چی تاسو چی وکی ای چلورم حدی مساوی لچو سرده داسی پختنه پختل شبه ده دی پختنه ده پار آن ده چلور زواب را کردی لمره زواب را کرده ده رتا پینزویش پر شپارس پینزویش پر شپارس دویم زواب را کرده رتا دویم زواب را کرده چلیریش پر شپاگویش چلیریش پر وویشتا او دریم زواب را کرده ده شپارس پر پینزویش شپارس پر پینزویش او چلورم زواب ده وویش پر شپارس وویش پر شپارس دا چلور زوابونه منگو تاس ترا کردی پا دی ترا دوب که وای تاسو دیدی چلورم حد لاست ترا وڑی حل دا حل دا پارا چه منگو تاس کار کو دا دی ترا دوب دا پارا کیمتونه چه روڑو لمره چه لیکو ترا دوب لمره حد را کردی یو پر چلور یعنی ای یو مساوکی چو سرا که دیتو گور دا یو هندسی ترادوب ته نو لیکو چه ای یو مساوی کی گی یو پر چلور او ای دو مساوی کی گی دری پر چلور سرا منگو تاسی فرمول لرو لیکو چه ای این مساوی کی گی ای یو ضرب دی آر پا تواند این منفی یو دیدی فرمول پا وستا کولیشو چه منگو تاسی حدونا لاستراوری هم اسی باکو نو دلتا منگا چه لرو لیکلی دی چلورم حدی چلورم حد چی شو نو ام معلوم شو ان مساوی چو شو چلورو سره نو پس منگو تاس تا چی پاتی دی یو آر دا آر دا لاسترولو لو دا پارا منگا دا چی هندسی ترادوب تی لکو ای دو پر ای یو ای دو کیمت چو دی ای دو کیمت منگو تاس تا رکر شوی دری پر چلور باندی لکو دری پر چلور باندی په دویم پړاو کې ایو ایو قیمت څو ده چې راکل شوی موږ تاسو ته ایو قیمت راکل شوی دلته یو پر څلور باندې دا مساوي کېږي درې پر څلور په خپل لیکو ضرب دي دا لومړی حد دې راکل شوی او بخې دا دوه دی یو پر دوه باندې دی یو پر دوه ښه لومړی حد یو پر دوه دی نو لیکو یو پر څلور ضرب ده څو سره ضرب د دوو سره نو دلته د یو په دوه کې دوه دوه په دوه کې څلور نو آر زموږ مساوي شو د څو سره درې پر دوو سره نو آر قیمت هم لاسته راغی اوس راځو په دې رابطه کې قیمتونه وضع کوو تر څو وکولی شو چې څلورم حد موږ لاسته راوړو یو څو دی یو پر دوه ضرب د آر په توان دی آر قیمت لاسته راغی آر څو دی درې پر دوه کل په توان ده څلور منفي یو نو د دې قیمت د لاسته راوړلو دپاره موږ تاسې لیکو چې دا مساوي کېږي یو پر دوه سره ضرب ده دا درې کېږي درې چې په توان د دې په توان باندې پورته کو څو راسي نو داسې به ولیکو خیر د قیمتونه به ولیکو درې پر دوه په توان د درېو سره نو پس ای څلور یا څلورم حد د دې ترادوب مساوي کېږي یو پر دوه ضرب ده دا چې په توان پورته کوم وویشت او دوه چې په توان پورته کو ده اته د درېو په توانه دا مساوي کېږي وویشت په خپله دوه په اتو کې شپاړس نو موږ تاسو ته کم قیمت لاسته راغی وویشت پر شپاړس باندې په پورتنیو ځوابونو کې موږ تاسو ګورو وویشت پر شپاړس پینځویشت پر شپاړس څلېریشت پر وویشت شپاړس پر پینځویشت وویشت پر شپاړس نو څلورم ځواب زموږ تاسو څه دی سم دی نو وایو چې د دې ځواب دپاره دا قیمت موږ تاسو ته سم راکړل شوی دی درې دیرشمه پوښتنه درې دیرشمه پوښتنه چې موږ تاسو څخه پوښتل شوې ده څنګه پوښتل شوې ده لیکلي دي راکړل شوي انتګرال انتګرال د یو نه تر دریو پورې چې ایکس ایکس پر ایکس مربع جمع ایکس ضرب دی ایکس مساوي له څو سره دی لیکلي دي انتګرال د
یو نه تر دریو پورې x پر x مربع جمع x ضرب د dx مساوي د څو سره دی. داسې یوه پوښتنه موږ او تاسو څخه پوښتل شوې ده. د دې پوښتنې دپاره چې موږ او تاسې قیمت لاسته راوړو څلور ځوابونه یې راکړي. لومړی ځواب یې راکړی دی راته، په لومړي ځواب کې لیکلي دي یو، دویم ځواب یې ورکړی دی ln د دوه، ln د دوه، او دریم ځواب یې ورکړی دی صفر، څلورم ځواب یې ورکړی ln د درې، ln د درې. موږ او تاسو ته دا څلور ځواب راکړي دي د دې لپاره. نو په حل باندې پایل کو، لیکو حل. حل انتګرال د یو نه تر دریو پورې x پر x مربع جمع x ضرب د ډي x دا مساوي کیږي که موږ او تاسو د انتګرال یو نه تر دریو پورې x پر دلته که وګورو x ګډ پکې نیسو یا مشترک x جمع یو ضرب د ډي x دلته دا د دې x سره اختصاریږي. نو قیمت راځي لاسته چې دا مساوي کیږي انتګرال د یو نه تر دریو پورې ډي اکس پر اکس جمع یو سره. نو دا مساوي کیږي، موږ او تاسې دلته چې ګورو قیمتونه چې لاسته راوړو لیکو د دې انتګرال څو دی ال ان د مطلقه د اکس جمع یو، جمع یو د یو نه تر څو پورې؟ تر دریو پورې. دا قیمت شو، مین شو. لومړی یو قیمت وزه کو، بیا پاسنه سرحد لیکم ال ان د درې جمع یو منفی لاندنی سرحد ال ان د یو جمع یو په دې شکل باندې لاندنی سرحد تفریق کو، د پاسنی سرحد نه لاندنی سرحد تفریق کو. دې قیمتونو دپاره چې موږ او تاسو ته قیمت لاسته راغی، نو دلته ګورو په دې ځای کې وګورئ دا څو راځي ال ان د څلورو منفي ال ان د دوو دا مساوي کیږي ال ان د دوه په توان د دوه منفي ال ان د دوه. نو د دې ځای نه دا قیمت مساوي کیږي، دلته توان ضریب ګرځي، لیکو دوه ال ان د دوه منفي ال ان د څو دوه دا مساوي کیږي ال ان د دوه نه چې ال ان د دوه دلته دوه ال ان د دوه دی دلته یو ال ان د دوه دی نو مساوي کیږي یو ال ان د دوه سره. نو موږ او تاسو ته کوم قیمت لاسته راغی؟ لیکلي دي ال ان د دوه. ال ان د دوه چې موږ او تاسو ګورو په پورتني ځوابونو کې کوم ځواب لري؟ دویم ځواب زموږ او تاسو سم دی. په دې ځوابونو کې موږ تاسو ته دا دویم ځواب لاسته راغلی. ګلالۍ زده کوونکو، دا اوس موږ او تاسې نننی لوست چې تر دې ځایه راورسوو، نو په خپلو کتابچو کې پرې کار وکړئ تر څو وکولی شئ چې د خپلې خوښې پونځي ته بریالي شئ. نور هم په سپېڅلې ذات سپارمه. الله مو مل شه.